بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د ټی این این سټوډیو کې راته هر کله وایو. زه افتخار خان او زما سره همکار دی نبی جان اورکزی. کتونکو زمونږ معاشره کې چې کوم خواجه سرا دی، بلکې زه به دا ویم چې زمونږ معاشره کې چې کوم ټول نه زیات پاور دی یا ټول نه زیات طاقت دی، نو ویلی کېږي چې هغه د نارینه سره دی، او ورپسې چې کوم زنانه دي نو هغې ته هغه حقونه نه ورکړی کېږي کوم چې د هغوی حق وي. او بیا چې کله یو انسان په دې معاشره کې خواجه سرا شي، نو هغه داسې ویلی کېږي چې د بده مرغه به زه ویم چې هغه ته د انسان په نظر هم نه کتلی کېږي. خو زمونږ سره زمونږ په سټوډیو کې چې کوم دی، دې وخت کې داسې خواجه سرا موجود دی چې هغه چې کوم دی نو دا خپل ټولې مسلې چې کوم دی هغه یو طرف ته ایښې دي، او هغه منو چې هغه دې وخت کې د خپل کور نه بې کوره دی، د نورو خواجه سرا هغه هم ځان له ژوند کوي، ځان له په یو هاسټل کې ژوند کوي، او ډېرې مسلې ورته رامخې ته دي. نورو خواجه سرا ته چې کوم مسلې دي هغه هم دې ته هم رامخې ته دي. خو بیا هم دا یو رول ماډل جوړېدل غواړي، او دې د اعلی تعلیم لپاره چې کوم دی نو داخله کړې ده علامه اقبال اوپن یونیورسټي کې. نو زه ورته هرکلی وایم صوبیه خان ته. جی السلام علیکم. څنګه تاسو ښه طبیعت مو ښه؟ شکر دی. صوبیه خان، دا راته وایي چې د خپل ژوند کیسه راته د سر نه وکړي چې تاسو پیدایش هم کوم ځای کې شوی، بیا لوی شوي کوم ځای کې وایي، او بیا دې دغه ته څنګه رالی؟ زما پیدائش خو دې په خبر کې شوې دی، او بس ما خپل تعلیم ته ډېر انتهایي شوق، او ما خپل تعلیم ډېر کړی دی که نه د دولسمه پورې، او بس اوس مې بیا ایډمیشن واشتو تر ډیر لپاره اقبال یونیورسټي. صوبیا خان، دا راته وایي تاسو خو ټیک دی د لوړ زده کړو دپاره، په ویلی کېږي چې اولنۍ خواجه سرای چې تاسو داخله کړې، خو د خپل په ژوند لږه رڼا راته واچوئ تفصیلا، چې ژوند هم څنګه تیر شو، په معاشره کې څنګه درته خلکو کتلو، او په دې سره تاسو لکه څنګه رویه څنګه وه، د خلکو څنګه وه، د ستاسو څنګه وه؟ بس ژوند خو زمونږ داسې په تکلیفونو باندې تیر شو. تاسو ته آلریډي ښه پته ده که نه چې خواجه سرا ته خلک هغه نسبت نه کوي چې کوم خلک سړی او ښځې ته کوي، او بس مونږ ته خلک لکه هغه نسبت سره بالکل ګور نه چې څنګه سړی او ښځې ته ګور. خو وخت سره مونږ خپل ځان دغه کړی جست کړی، او بس ما خپل تعلیم هم وکولو، خو به داسې ټایم بیا راغو چې ما تعلیم بایکاټ کړو، لکه خلکو زه بالکل تعلیم ته پرېښه منه. زه چې سیکنډ ایئر کې وم نو خلکو به زما پر خنداګانې ډرامې کولې، خو ما بیا خپل سبق حاصلولو. خو بس داسې وخت راغو چې د معاشري خلکو ته تعلیم ته پرې نه خم، نو د سیو اوس بیا ما دا کوشش دغه کو چې خپل تعلیم حاصل کوم. سو بیا یو تاسو باندې کوم چې پیدایش تاسو کوم ځای کې شوی، او تاسو کله د کور نه راوته او ولې کور نه راوته؟ زما پیدایش کوم دی په خبر کې شوی لري، او زه دسته د اوسیدون کې ما او زه خو کور نه راوت نه یم، خو بس فیملی والا را سره ډیر ټیک دی او ډیر را سره دغه دی. تاسو اوس هم خپل فیملی سره؟ او زه خپل فیملی سره. ها ها. نو دی فیلډ چې تاسو راغلي تاسو ویلې کیږي چې سنگینګ چې کوم دی، نور خواجه سرا په شان چې کوم ګډاګانې دی هغه هم کوي، نو آیا تاسو خپل خاندان چې کوم دی هغه تاسو برداشت کوي په دې دغه کې؟ ما خو لکه لوکل پروګرامونه دون نه دي کړې، ما ډرامې ما مې ډېرې کړې، کیسټ مې سټ مې کړې دي کنه، اور ما مور نور ډیفرنٹ دی آی ایم زی ایکسپټ کړې، ما هغه وی چې لکه ته خو بل دنیا نه راغلم، زما زوی او زما دغه مې زی ایکسپټ کړې ما خپل مور پلان. په دې خبره دوه اختلافات نه راځي چې هغه ته وایي ته زمونږ زوی او زه ته وایي چې نه زه ستاسو لور یم. په دې خو راځي، په دې خو راځي، ای ته خو زه زوی دې ښکارم، خو ما ته خو ځان لور لور ښکاري. ها ها. چرته داسې جګړې مګړې شوې کده؟ جګړې خو ډېرې شوې دي، رونو سر مې ډېرې شوې، رونو برا سر وال ټکولم کول جدا کارونه مکوا، خو بس دا ته قدرت طرف نه وي. خو بیا داسې یو ټایم راغو چې یار څه اکسپټ کړي ته پته ولګېره چې بس دا ته قدرت طرف نه دي، نشي ټیک کېدی چې موږ ډېر هر څه مو کدان شي ټیک. سو بیا دا راته وایي چې سکول کې څنګه څه پوزیشن و چې تاسو به سکول ته تلئ، ول خو دا راته وایي چې د لکانو سکول ته بتلئ نه کده جنکو سکول ته بتلئ، په کومو کپړو کې بتلئ، سکول کې به خلکو تاسو ته څنګه کتل؟ مونږ خو لکانو سکول ته تلو، خلکو خو به مونږ کول ډرامې مامې کول خنداګانې به کول، چا بلبلاله چا بس چا بس، خو بس ما به خپل تعلیم سره شوق، ما خپل تعلیم حاصلولو، خو بس خلکو خو تاسو ته لیډي پتن چې خلکو څوک نه پرېږدي په یو کې. مور پلار در تخپل نوم کم یخی و؟ مور پلار در تنوم بلال. او بیا رست دی دا نوم چا در لخوخ کرو سنگ دی که خوخ سنگو پیلی؟ دا نوم دا ما تیچر خوخ کرو سو بیا. سو جوا چی دا تا تیچر بوی چی تو خو علک وی بلال وی؟ بس علک خوما خو خلکو تا علک کاردم، خو ما تا زن جنیخ کاردم.
یو طرف ته که تاسو وګورئ د خواجه سرا دومره مشکلات شي چې هغه ژوند په څرنګ دی مونږ ته پته ده، بل طرف ته تاسو کې دا همت دی چې زه به لوړې زده کړې کوم. هغه دپاره ویل کېږي چې تاسو اولنۍ د خیبر پښتونخوا خواجه سرای چې د لوړو زده کړو دپاره د علامه اقبال اوپن یونیورسټۍ کې هم داخله کړې ده، څنګه هم دا سوچ وکړو او ټایم به څنګه ورکړلی شي؟ تعلیم نہ بغیر انسان زندگی بالکل ناممکن ادا. ما ویل چې خپل تعلیم حاصل کوم نه کزه سبا دا فیلډ کوم یا نه کوم، یوځای کې به نوکر شم، یوځای کې به ناسب دا لا حلال رزق مزدوري کول شم، دا شم په بدن لا پیدا کول شم. لکه دا فن خو نن شته سبا نشته، نو دی وجه ما خپل تعلیم نه توجه ور کزان سر کې نه سم ځان سره دا خبره تسلیم کا چې ما خو آل لیډ سیکنډ ایئر پر سبق ویل دي، اوس ما سره ټایم شته زه ترډ ایئر فورډ ایئر هم سبا یوځای کې نوکر شم، چې پی ایم کوم نور سبا کوم نور سبا کوم. لکه ما لازم زندگی خو ټیک شي، لکه زه خپل ټول خواجه سره دا ویل غواړم. لکه دا فن یو طرف تر خو لکه تعلیم موږ لپاره ډیر انتهایی ضروري چې موږ کم ځای ته ځو چې موږ لګ نه ډیر تعلیم خو وی موږ یوځای کې کینو پاسو په خبره باندې پویګو. لکه انسان زندگی بالکل ناممکن نه ده. ښه دا راته ووایه چې دا کوم ډانسینګ یا فلمونو ته تللی مجبورۍ به ولې نه که ستاسو شوق و؟ زه خو مجبورۍ دغه کړی ما مجبورۍ طرف نه، لکه زما کور ډېر وسایل ډېر خراب شو، لکه پلار مې بیمار شو، لکه زموږ ته کور نور سودس اسره نه و، نو بس بیا ما خپل تعلیم به مې کولو او تاسې یو هفته کې به ورځ پروګرام د تنګ ډېر پیسې به راغه ما خپل کور کې ورکي. خو بیا پرمنټ ما باندې خپل خاندان والا پوه شو، چې پوه شو په ما باندې نو هغه بیا ما سره لانجې کنجې چالو کې زموږ دي کې اختلافات هم ډېر راغه. خو بس ما ته کور مسلې هم ډېرې وې، خو دې دوران سره مل الله پاکې دونه کامیابي راکړه چې کور لاړم کور لاړم. خو بس اوس ټایم ټایم سره ایما سره ټیک کیږي، خو زما زړه نه خواري سانس سو بیا ګدار ته وای چې تاسو رونه خويندې سودي زما رونه خويندې پینځو او ټول ودونه شي دي ساده مشران دي کشران دي زما د ورونه مان مشر دي او د ورانه خويندې کشر دي ای ودونه شي تر دې جوړم به احساس تاسو کور ولا تکلو شو چې دا سوبیا چې کوم دی بلال چې کوم دی دا خواجه سره دی چې کله ته احساس شو نو آیا تاسو هغه کیسې کړي چې باغې باندې بیا د غیر ریاکشن سو؟ لکه هغه ته خو مور پلار ته خو ګوره بیسلی دی آل لیډی پته وی چې لکه انسان چې کله پیدا شنو اول مور ماشوم څنګه دا خزه دی کړه سړی دی کړه سړی مور ته خو لازمی پته لګي پلار ته لکه کم اس کم لس کال نه بعد چې وړ یا دولس کال نه بعد پلار ته هغه زو ته ګور نو ته حرکتونه د سیمه هغه پوښي چې دا خو د سینه تستي بیا روریان هم پوښي خو لکه مور ته اول پته لګي. سو بیا دا راته وای چې دا نن کم سو بیا دا تاسو په دې خپه کنه خوشاله چې سو سو بیا د په دې فخر کوم. زه خو به ډېر انتهایی خوشاله یم، ځکه خوشاله یم که شکر دی کنه چې معاشره کې معاشره ته وګوري نو معاشره کې خزي او سړی دی ټیک ته، لکه زمو په شان دي خلک چې د خلکو خوشاله ول زی ټیک ته مونږ چاله بد نه ورکو مونږ چاله ضرر نه ورکو. داسې خلک ما کتلی دي کنه چې تاسو هسپتال تاسو جیلونو ته لاړ شئ نو آی کې به سړی وي آی کې به خزي وي، زمو په شان خلک نه ولی نه مونږ چا بد نه غواړو. زه خو بدیم الله پاک نه شکر گزارم که زه مثال کې زه یو څه مالک یو بوای وي او ما اوس یو 50 کتلونه کړی وي ما خلک مرکز زه سنټر جیل کې پروت وي نو بیا بس زه خو بدی ټایم خوش عالم چې زه خو اجازه سرای الله پاک باندې ته کار واشتو شکر دی. لکه هر څه زه بوای وم یا یو ګل وم مثال کې ما یو غلط کار کولو او زه سنټر جیل کې زه پروت یا خلک مانی یاري ده نو دی بس ته غو او زه خو بدی شت باندې که خوش عالم چې مون خلکو ته خلک سپک ګوري خو زه مون خپل چې داخل دی دی سو تاسو سپټال ته لاړ شي سپټال ته لاړ شي خو د سټوډیو ګورې څنګه وسل خلک ته کوي مو ته خلک سپکم ګورې موږ بیا خپل ټایم پاس کړو ته قدرت طرف نه سنټر جیل مین خبر تاسو زکه زکو م کنه چې تاسو کلم جیل ته لاړ شي نو خزه به می اوسړي بم وي نو په شان خلک پکې نه موږ دې خزه سټړو نه موږ خایو. صحیح صحیح. کتون کو او ریزم کو تاسو د سوبیا سره د فیسبوک د لارې تماس نیول شي کته تاسو پوښتنه کول غواړئ یا د غې په ژوند باندې خبرې اترې کول غواړئ یا ټول خوښ سره په ژوند باندې پوښتنه کول غواړئ نو تاسو موږ ته فیسبوک د لارې رابطه کولای شي. ریډیو ټی ان ان پښتو پیج چې کوم زمونږ دی نو هغه تاسو لایک کړئ هغه باندې تاسو کمنټس کولای شي هغه باندې تاسو خپل میسج عمره لګولای شي چې کوم لایو ویډیو روانه ده هغه تاسو ضرور کمنټس وکړئ. مخکې به بوزو پروګرام او د سوبیا نو تاسو کوی چې موږ د غنی چې
زمنګ د درې معاشره د نارینهونه او د زنانهونه دواړو نه خيو هغه مثال دا ورکه چې بجیلونه کې تاسو وګورئ نو نارینهوم بي زنانهوم بي یوازې خواجه سرا د معاشره خلک دي چې کوم اشرف المخلوقات کې خواجه سرا د خلک دي چې کوم د جرمونو دنیا نه ډیر لری پاتې کیږي سو وجه د دې نه را پښتنه کو چې لکه اوریدل کیږي دا هم اوریدل کیږي چې خواجه سرام یو نیم دغه کې جرمونو کې اکثر دا ویل کیږي زیاتره خلک دغه دلري چې غلاګانې چې کوم دینو خواجه سرام باندې ډیر زیات دغه کیږي نه غلاګانې خواجه سرا چرته کوي چې غلاګانې خواجه سرا کول نو بیا به بل لنګي دغه خو موږ خلک غلاګانې ملاګانې کوو موږ په شکر خپل خوشحالۍ پسې ګرځو او خپل ګروګانو سره ناستو خو خپل خپل ټایم پخه پاس کو او غلاګانې ملاګانې داسې دروغ دي موږ خواجه سرا چې غلاګانو ته تاڼو کې خلا راتو کړنه او سب پر تاسو یو خواجه سرا کتل چې په تاڼو کې پروت دي صحیح خبره سمو دا وړاندې تقریبا کان وړاندې چې کوم تاسو ملګری او هغه یو دلته بل چا ډزې پکړې وې تقریبا هفته نیمه هغه په دغه کې پروت و په هسپتال کې پروت و د ډاکټرانو رویه ورسره ډېره زیاته خرابه وه نرسانې چې کوم وي د هغې رویه هم ورسره ډېره زیاته خرابه وه د هغې نه بعد چې کوم دی نو هغه خواجه سرا بدقسمتۍ نه هغه وفات شو او د هغې نه بعد موږ ګورو چې نه صرف د پېښور بلکې د ټولې خیبر پښتونخوا خواجه سرا چې کوم دی نو هغې یو مطلب موږ داسې وایو چې قسمت بدل غونته کې شو د دې اواز چې کوم دی نو هغه زیات زورور شو که هغه په میډیا باندې دی او که داسې په یو دغه کې که احتجاج کې که هر څه وي نو زیات یې اورېدل کېږي د هغې بجټ کې نو دغه دغه چې کوم دغه پالیسی چې کوم تاسو په کوم نظر سره دغه کړی مطلب د هغې د قتل نه بعد چې کوم دی تاسو سره غونډ شوی قسم وکړو چې دا خپل آواز هم زور ورکړو لکه داسې خبره ده چې تاسو علی شه ته من خبره وکړه نو علی شه ته من خبره ده سره چې ګوره هغه هسپتال ته یوړه هغه هسپتال کې پرته وه ګوره ایله ډاکټران رانغه ایله ګوره څه نرسانې رانغې یو هفته هغه هسپتال کې لوغړې راوړېده هغه مړه شوه دا چا د ډاکټرانو په دغه په وجه مونږ بیا خپل ټول موږ خپل کې دا سلا په لکه نو یو علي شوا خو مړ شو ټیک سبب د سیو بل یا بل بیا بل نو دی بیا کوم لاري بیا مونږ ګورنمنت سرمن دې تر لې چې غزوري هسپتالونو کې چې غزوري تاڼو کې چې غزوري ناغې نه بعد داخل زمونږ په دغه باندې پوښ د دې خپل یو کمیونټي دا د دې د سنې چې دا بس به سو کړ یا یو کس ته به دا مړ شو بس خبره ختمه شکر دې زمونږ خپل څه کمیونټي رکنه چې مونږ خپل خو بدو کې ټول یو ځای کېږو څنګه چې لکه انسان په کور کې او خادي وي کنه ټوله فیملی یو ځای شي لکه تر ترګان ماماګان چاچیګان ټول یو ځای شي داسې په موږ باندې چې معمولي شان دی فتره شنو زموږ ټوله کمیونټي یو ځای کېږي او دې نه خلکو ته پته چې دې پاور شته صحیح دا پاور کریډټ به تاسو چاله ورکوي چا ډېرې منډې تړلې والی په دې کې نو کریډټ خو موږ ځکه موږ کریډټ په فلنانی له بمبر کو خو دې اوس زموږ چې کم کریډټ اس لیلا دې چې ولې لیلا موږ ډېر ډېر زیات منډه تړلې دا خبره کوم د کله چې علي شاه وفات شو دغه نه بعد چې تاسو اواز چې موږ زوره ور شو نو ستاسو واز د چا په خیال زور ور شو تاسو هغه زمون کمیونټي کم مشران چې ریغه ټول کې نه سره زمون ګوروګان شو زمون دات ګورن ګوروګان شو ټول خپل کې ځان سسلاو کچې زمون خو لکه نور څوک نشته د څه خواجه سره چې خپل کورن ته نزي د څه خواجه سره چې شل شل کال خپل کور خپل ګوروګان وسره کې نه خپل کې په شپې وسره لګي د ټول ټول خپل یو مشوره وکړه چې لند علي شمل شو ټیک شو کلم غدي په سیواز چته کو سبب بل مرشي سبب بل مرشي سبب بل موږ ټول کمیونټي یو ځای شوی دا موږ کله دې ګوروګان لورځي سو بیا زموږ د فیسبوک په لیکه باندې تاسو نه عبدروف یوسف زید ته پوس کوي چې دینه دا ته پوس کوي یو ځل بیا چې دی اولنې سبق په کم سکول کې کم ځای کې او بیا فرست ایئر سیکنډ ایئر په کم ځای کې وي یو ځل بیا په مختصر نه راته دا وایي چې مثالې ورته سي ما خو لکه میټریک پر چې کم دی کنه نو لکه اتم ونه هم له سم ما ګورنمنت نمبر 3 کې ویلې او ومه په خبر سکول کې او دا فرست ایئر سیکنډ ایئر مادل ته تاغنه ویل ګورنمنت نمبر 1 های سیکنډ ایئر مادل سو بیا درته دا مت بخنه واړم دا مت واضح کی چې جنکو په سکول کې ویل او غدا نه تعلقان په سکول کې خو لکان موږ ډیر چې ویل سو بیا درته وای چې کور کې وای بیا کور نه لاړې د چکم خواجه سرا او خواجه سرا دی مشرم سوب دی ګروم سوب دی زما مشر خوشیده لیلا دی او د لیلا کرش پورس پاتې کېږي مګه زما ډیر انتهای خیال ساتي چې نن د تعلیم نم درابت ام نوغه ما ته دوه درې د خبرې کړې وی چې په وجه ضرورت ام چې ما ګورو د سیده چې واحد چې هغه متسم لار خي
لکه هغه موږ سره چې کینه هغه موږ سره د پروګرامونو ډسکس څنګه کې موږ تخت زندګۍ متعلق ټولې خبرې کې تاسو به داسې تاسو ته دا فایده داسې تاسو ته دا نقصان دی نو زما ټول هر څه ګورو ته ځلې لا ښه سو بیا دا راته وایي چې ویل کېږي چې تاسو په ډېر کم وخت کې ډېر مخکې تللی په خپل فیلډ کې په فلمونو او په ډرامو کې هم کار کړی که نه صرف میداني پروګرامونه نه نه ما خو فلمونو او ډرامې ډېرې زیاتې کړې دي اوریدونکو سره شریکی کوي چې په کوم ډرامو او په کوم فلمونو کې کار کړی او کریکٹر هم سره فلمونو یا ډرامو فلمونو کې خو ما اعلی کریکٹر کړی دي ته سرو کریکٹر میم کړی دي نه کو کریکٹر میم کړی ته لکانو بس هارنګ کریکٹر ما کړی دي چې کم خلکو خوخ کړو خلکو خوخ هم کې وجه نه بیا کامیاب هم شو ټول نه زیات خوخ فلم یا ډرامي کریکٹر ته کم یوه زما یو ډرامه اوس ریلیز شوی را دا څنګه دنیا دا اکه ما ته پاپړ او مزه پکې پاپړ خرصوم او غا ډاکومنټري ډرامه را خو اکه ما سوک نه پری دي ز پس سائیکل باندې ګرځم را ګرځم پاپړ خرصوم خلک چې غسوري را پسې وای چې دا ګور اجرا سره د دې پاپړ خرصې ته خو پروګرام نه کوو دا کوو هغه کوو خو بس هغه ډرامه زما خلکو ډیر زیات لایک کړي سو بیا دغه یو سین یا چې کوم یو دغه یو ډایلاګ دی هغه ته ویل شي ډایلاګ خو هغه کټول آی کټول ډاکومنټ خبرې وی لکه کای زما مور پلار چې کوم وی کنا مړ شوی او زل ک نور خلکو سره وابس تم لکه هغه چې کوم معاشره کې کم خلک مونږ ته سپک نظر کې کیو سړی د سې وی چې هغه مال سهار را کی دا ما مور پلار مړ شي زید سې یوا د پات چې ما غز پروګرامونه کې ما ګور راو ګور اما خپل کور ته راولې اما ته نسیتو کې چې زویا دا پروګرامونه ټول عمر نه تا ځواني خپل حلال مزدوري کوم له بیو سایکل والی بیا پاپړ ته پای باندې پاپړ خرصوم بس خو معاشره بیا ای کی ما خوخ نه کی پری مین دي د سی وخت بیا را شي کنه چې زه ما دي خلکو سره لانجی کونجی پکې وشي بیا زما پکې دیتی بس خلک سو بیا شناختی کارت دی جوړ کړی شناختی کارت خو می جوړ کړی دی خو اوس لکه شناختی کارت موږ اوس خواجه سره خواجه کارت بوز جوړی تاسو په کوم بلال باندې شناختی کار جوړ دی که په سو بیا هم جوړ کړی زما په بلال ښه ښه نو اوس دې نوې شناختی کار د پاره مو اپلای کړی یا به کوي کو به اوریدونکو سره شریکی کوي چې سم اوریدونکو او کتونکو سره شریکی کوي چې سم مسلې دي خواجه سره او دا څومره ضروری دي خواجه سره ته خو مشکلات ذکر څه ډیر دي کنه چې شناختی کار زموږ لپاره یو پیچان دي چې سړی څنګه لکه سړی له شنه کال سي خزل در د څه خواجه سره عالم ضروري دي او خواجه سره ګوره د سري کنداس ته ما یو خبره کو چې کارت نن سبا سرکاري محکمو کې موږ کارت نه ځکنه شو کیږي چې وي تاسو ته پلاش نه ته کارت روړی تاسو ته مور روړی تاسو ته روړی تاسو ډیټ سرټیفیکټ تاسو دار روړی تاسو د څه خواجه سره دي چې هغه شل شل کال خپل کور نه راوتی دي نو هغه ته پلاش نه ته کارت کور نه څنګه روړی نو دی له تاسو په کار دي چې نه ته کارت پد نه د چې دا ایله ته ګورو په نام کې شنه ته کارت جوړ کی چې موږ غټول مخبل ګوروګان سره اوس لکه څنګه مال شناختی کارت جوړ کا نو هغه ته آل لیډی چې ته پلاش شناختی کارت یا ته مور روړه یا ته روړ روړه نو خو چې کور ته ځینه نو به ته چا شناختی کارت ته روړي نو زما دې نه د دفتر ته درخواست چې ټول خو خالص سره له ته ګروپ نامه کې شناختی کارت جوړ کی سو بیا دا ته وایي چې ګروپ په نوم باندې دا ویل ډیر آسان دی خو کته سو ګوري کيو خواجه سره لاړ شي یو ګورو سره پاتې کیږي سبا ته تلل هم شي ډیر پاسانه باندې نو آیا هغه ګورو بیا دا اومني چې دا زما ما سره یا څنګه ولې چې اختلافات تاسو چې څومره اختلافات یې منځ کې هغه کوم منځ ته راشي بیا به څنګه تاسو نه لکه زمونږ ګوروګان خو لکه خبرې خو بل طرف طریقه نه لکه لانجې کونجې لکه دوه کور کې لکه ښځه او سړی لانجه کوي مور او پلار هم یو بل سره اختلافات راځي زمونږ خپلو کې خبرې بل لنګي وي خو لکه شنختی کار حواله سره چې کله خبرې شو نو ګوروګان بیا لازمي جوړي شنختی کار موږ له جوړي لکه زمونږ کور په نامه چې وینو ټول ګوروګان خپل چې لګان له جوړي د فیسبوک دلارې چې کوم دی نو شمس الامین پیرزاده تاسو له تجویز درکړی دی چې ټول خواجه سره وته چې کوشش وکړي چې جدید تعلیم چې کوم دی هغه حاصل کړي او داسې فیلډ ته قلم مزه چې مخکې به تاسو ته ښکاره پته لګي چې صرف زلالت دی او مشکلات دي نو د دې خبره ټیک ته کنه لکه تعلیم که هر سړی حاصلول غواړي کنه خو خواجه سره ته ګوره ډېر زیات مشکلات دي ګوره اول مشکلات دار چې ما تاسو ته خپل کیسو کو چې ما فرست یور سیکنډ یور ویلو ما سره لکانو ډېر انتهایی ناجیز هم کولی چې غسوري به ما سره والی لکه یو انسان چې یو معاشره کې پاتې کیږي پس خلک چې غسوري به نو به څنګه برداشت کوي ته چې خواجه سره هم دي کنه دا معاشره دي خواجه سره له عزت ورکی او بعد دا معاشره خواجه سره ته په خن نسبت وګوري او تعلیم ول ورکی نو څوک دي لکه زمون خلک مونږ نه راکې لکه خلک وای لکه
هر سړی وي چې تاسو دې ځای نه اوسئ، دلته دا کوئ، هغه کوئ. زه به تاسو خپل د سټوري داسې یو خبره وکړم چې ما فرسټ یور سیکنډ ایئر کله وکړو، نو د اف جي سکولونو کې نوکریانې راغلې. ٹھیک شو، ما کې درخواست ورکړم، ما ویل چې ما ته 15,000 روپۍ ملاوېږي که نه، ما د نوکرۍ لپاره د خوکړو. ما په سره لمبه سکرپټ هر څه راغله. زه لاړم انټرویو له 9 بجې لاړم، زما کم از کم 1 بجه زما لمبر راغو چې لاړو. زه فوجیانو سره کېناستم، زما انټرویو به نه وي. ته ما دا خبره وکړه چې تاسو لنګه زه ریجیکټ کړم، نو زموږ ټول خواجه سرا به د تعلیم او د هر څه نه وځي. نو ما هغه کار وشو، زما انټرویو شو، 2 کاله شو، په ما پسې سوال جواب نه راغل. نو موږ خلک به څنګه تعلیم کوو؟ لکه سړي له خلک تعلیم له سړی چې تعلیم وکړي نو هغه نوکر شي، ښځه چې تعلیم کړي هغه نوکر شي. زموږ خلک چې تعلیم وکړي څوک په لاغه نسبت نه ورکوي. نو موږ خلک چا لپاره تعلیم وکړو؟ سلسله پاره وکړو. او زما تعلیم کړی دی که نه؟ ټیک شو، په کار ما ته یو ځای کې نوکري ملاو شي، زه یو ځای کې کینم، ښه په عزت باندې کینم، خپل لشلو پی پیدا کوم. زما څه کار؟ زه ویښته غټ کوم او زه ګډېږم. دا چې کم زما روح ته خو قدرت طرف نه دی. زه به که زه مثال کې ویښته کټ کوم او ځان ابوایم جوړ کوم، خو زما دننه کم روح ته خو دی. خو لکه دې خلکو ته هم پکار دی، دې معاشرې ته هم پکار دي چې لکه دې خواجه سرا له لکه تعلیم دي چې تاسو تعلیم کوئ، دا کار دې کار نه بایکار شي. ټیک شو، زه دې کار نه زه بایکار شم، نو ما له به څوک راکوي؟ لکه انسان لکه تاسو یو ځای کې ناست نوکری کوي، تاسو له شلو پی راځي، ستا پې کور هم چلېږي، ستا موبایل هم پې چلې، ستا پې ځان له کپڑے رشتې شي، ته یو ځای کې کېناستی شي، ته خپل خپلوانو کره تللی شي. او نن سبا چې انسان سره پیسې نو هغه څه کوي؟ لکه خواجه سره ټیک شو، زه استاد دي کوم دا سوال وکړو، ټول خواجه سره دي لانه اخو شو. ټیک شو، لکه دی به څه کوي؟ دی له منویانې څوک ورکوي؟ دی به لکه کوم ځای ته ځي، کوم ځای کې به پاسي؟ دی به څه کوي؟ څه به نه کوي. تش خو پرېښېدل خو یو لارې نه دی که نه؟ ټیک شو، دی دا کار هم پرېږدي. نن دی فیکټری کې څوک نوکری نه ورکوي، دی له سکولونو کې څوک نوکریانې نه ورکوي، دی له بل ځای کې څوک نوکری نه ورکوي. دی حتی کې دی خلک په چاپړستیتوب هم څوک دی نه اخلي، دی پر خلک انداګانې کوي. سو بیا که ستاسو یادېږي، نو ستاسو یو ملګری په نتره کې جاب ملاو شوی و، مو هغه د څه د وجې پرېښودو بیا؟ نو ګوره، تاسو ته ما خبره وکړه که نه، چې دا معاشره چې کومه ده که نه، لکه زه دا معاشره ځکه رانیسم چې دا معاشره مونږ خلک نه پرېږدي. ګوره، پروګرام نه چې مونږ لاړ شو که نه، مونږ پروګرام نه چې کله زمونږ خلک پیسې هم راکوي، شناخت کارت هم راکوي، ښه سیټنګ هم رالکوي، ښه کورسیګانې هم لګوي، خلک پروګرام کې پیسې هم راکوي. چې خلک مونږ کله ښه ځای ته ځو که نه، مونږ ته څوک نه پرېږدي. خپله ډیوټۍ لتله. ټیک شو، چې ډیوټۍ لتله هغه نه ده دفتر کې ورته خلکو سپک کړه، خلکو پورې خنداګانې کول. آی به څنګه نوکری کوله؟ زه چې یو ځای کې اوس کینم، زه نوکری کوم او یو کس راشي ما پورې خاندي، بل راشي ما پورې خاندي. او فار اگزامپل ما یو کس کینی، هغه زه تپوس کوم چې ستا نیم څه دی او ستا کوالیفیکیشن سری او ته څه کې او ته څه نه کې، هغه نظر څه لیکم. هغه ما ته چې کوم کس ما ته مخامخ نه څوک زه ډیل کوم او ما پورې خاندي، نو زما بړه کې څه راځي؟ چې خو دې ته خلک ښه ګوري، سړي ته خلک بد ګوري، او ما ته هم د خلک داسې ګوري. بس په خپله سوچ وکړه. هغه خواجه سره آن د ریکارډ ویلي چې د تنخوا د وجې مې کار پرېښی دی، دا یې څه نه دي؟ نو هغه دفتر کې سپک کتلی کېده. نو دا خبره خو ستاسو ټیک ته لکه څوک خو داسې نه شي ویلي چې دا پلانکې ما ته سپک ګوري، داسې څوک ویلی شي مخامخ؟ تاسو ویلی شئ؟ نو تاسو نو زه خو ویلی شم، خو لکه هغې نه شو ویلی که نه. ګوره، لکه دا لکه زه تا دم چې ما پورې خلک خاندي، نو ته هم سوچ کړي دي پورې خلک ولې خاندي. نو هغه لکه خپل دغه خو نشي ظاهرول کنه، خپل خامې ظاهرول نشي. وای لازمي به یو خبره خلکو ته کول چې ما تنخواه کمه وه. سو بیا دره ته وای چې دا دومره خفګان، دومره دا ګلې، تاسو دا تنخواه کې دي کړه، د ملک د نورو په حصو کې هم دي، د نورو په حصو باندې هم څه وای چې هلته د خواجه سرا وسهالات دي او دلته څنګه دي؟ نور سو لکه خواجه سرا چې کم ځای کې دي، دا ټول تکلیفات دي چې کم ځای کې خواجه سرا دي، لکه که په پی خبر کې لري، که په اټک کې لري، که په پنجاب کې لري، نو همدا تکلیفات دي خواجه سرا ته. تاسو ته ښه پته لاړ لیډیز چې خواجه سرا د خلک هغه نسبت نه کوي. زمونږ په دې صوبې کې خو ورته ډېره زیاته قانون سازي نه ده کړې. اوس دا هم ویل کېږي چې کوم دا نوې منصوبه ده د بس والا، چې کوم میټرو ورته ویل کېږي، په دې کې به هم خواجه سرا ته الګ سیټونه ورکول کېږي. څه وایي په دې هکله؟ نو دا خو به ډېر ښه کار وشي، خو چې داسې وشي لا خو شوی نه ده که منصوبه. خو خلک لکه خلکو خبره وکړي په 2012 کې پوره شي، په 2020 کې چې کله دا منصوبه وشي، مونږ ته مونږ لپاره خپل سیټونه راکړي، نو خو خبره ده، مونږ خو په دې باندې خوشحاله یو. سو بیا نور کمنټس راغلي، زه به یو شریک کوم. شوکت علي تاسو ته وایي چې تاسو د نوکرۍ لپاره څه جدوجهد کړی دی او که نه، او تبلیغ لزی او که نه، کوشش وکړئ چې خپله زندگی بدله کړئ، الله به هر مشکل آسان کی.
جی شوکت سے دا خبر شوکت علی ہاں شوکت سے تب دا خبر خو ما دین پہلم ڈسکس کچ ما کلا میڈ ایف او کو نو ایف جی سکولن کی نوکریاں راغلی بی نو ای کے دنے کا سے دیو نوکری با نو ما غی تم غار کی خ ما خپل ار صفا ما سے ڈاکومنٹ ور سے جمع کما پس رول نمبر سکرپٹ راغو زخ انٹرویو ل لاڑ میں انٹرویو کی خ کی نا تم خو خبر ار سے نو کو خو غی ز بیام ریجیکٹ کم ای مال نوکری را نہ کا نو ما خو جے جو ڈیر زیاد کڑے دے ہر دے کی میں کڑے خو نہ کیگی شوکت علی زما خیال لے چھ مجموعی طور باندې یادے یواز تا سنے یادے ٹول پاجا سرا یادے چھ سجد دوجہ دوین کے مطلب ہر یوستا بشان نی وچ تعلیم دے بارے مخ کلاڑ چھ اس نو کرے دے بارے نو تا س تو ما دا خبر او ک چھ دس خبر دے چھ لک گور مو خلق تو خلق مو خلق پر خنداگان خلق کے ٹھیک شو لکو ز جو ٹول پاجا سرا نو خلق نہ پری دی مو خلق اس من یو لار کی راوان ہا سڑے خزم مو تا گوری خان دی سڑے بم مو تا گوری خان دی لکه خواجه سره لکه بدی شیزم خپکی کنه چې یو سړی عام دنیا کې څنګه لایف تیری اپور څوک نه خاندي یو مثال کې یو عام سړی وي لکه مثال کې پاپړ خرڅی خلک هغه پورې نه خاندي خلک هغه له عزت ورکړي زموږ خلک چې پاپړ خرڅی پورې خاندي صوبیا دا ته وایي چې اوس اوس په دې ملک کې مردم شماري وشوله چې ستاسو په کې سرشمیرنه شوې ده داغه نتایجو ته څنګه نظر کوئ ولې چې تاسو په کې څه د پاسه نه سوه دا خو بالکل غلط شوی را مردم شماری پوش اول مال خلق نه راغلی مانه ته پوس نه لیکړی چې تا ستا ستا د انټری کوم چې دا کوم دا مردم شماری بالکل غلط ده دا غیر نه مخ کې تاسو دا ول لرل چې خیبر پښتونخوا کې من 15 سال وخت زره یو زره چې کوم دي دا هغه کې صرف نه سوي یا زره دا فکر ډیر زیات دغه نه دی نو ما خو تاسو ته خبر او کچ زمو اول زمو زه ته سوک نه راغلی زمو شمار نه لري کړو بیا به خپل چانس شمار شو دا خو په توک باندې دی بس دالی کړی دا نه سبب دا زرتی نو ما خو تاسو ته خبر او کچ زمو زه ته سوک اول نه راغلی نو بل زه ته سوک څه پتلی ستاسو کور ته خبر راغلی نه راغلی ګرځیدل خو کور په کور دی نو موږ خو نه راغلی تاسو په کور کې ته پوس نه کړی ولی موږ ته پوس کړی موږ ارسته کړی دی داسن کې د شستا مور پلار چې کوم دی اغستا نوم چې کوم دی زمونږ کې لیکلې نو خبره خو تاسو صحیح ده خو لکه زمون کوم خواجه سره چې مثال کې فور اگزامپل ستر اقبال پلازا شو یا شنغړې کې کوم دی ریښ وي پکاره هغه اخو مین زونه دي کنه په خبر پکاره هغه زه ته تلې وي آل لیډ زمون ته لیلا پکور ته موږ څوک نه راغل څه کم زمون ستر ده پکاره دا هغه زه ته ای کړی دنیا خواجه سره دي دا غي انټری شوی دا غي انټری نه راشوي نو زه څنګه دا خبرو منم چې دا نه حسو دي تما سره لګ لاش ته خالد اقبال پلازا کې ګرځي سم نه اجرا غان دي تاسو 15 سل وی خزر چي ادو نو هغه په کم بیس باندې ادو نو هغه مون بدی بیس باندې ادو چې لکه هر ګرو ته خپل چي لگانو پتی لکه څنګه چې مور پلار ته پچی زما دومره پچی دي په یو کور کې اوس مور پلار یې هغه ته پچی زما 15 بچی دي د هر ګرو پته چې زما دومره چي لگان دي مون بدی بیس باندې نو شمار کړی چې دونه دونه اجرا غان دي نه سو بیا چې تاسو دومره کم تعداد کې او خولې تاسو کو تر اوسه پوری خاموش نستی ولې سو وجد دین مطلب خلک دا ظاهروي چې نه تاسو دومره یې نه موږ خلا خاموش نه نست موږ به ان شاء الله به معنی خبرې اترې کو نو په خبرې اترې روانې دي زموږ صدر چې کم لیلا هغه ټول خلکو سره په خبرې اترې کې سرکاري خلکو سره په لګي دي خلاف موږ پرېس کان پرسم کو موږ دي خلاف موږ درې کوم چې لکه دی چې تاسو نه حساب کسان دي موږ ټوټل خو کاندي اول یک بار پلازې کې جوړاګر شمال کې شي کې سونه دي ټول په خبر خلا پرې دا خالد اقبال پلازا کې جوړا کانش ما تاسو وی چې موږ صدر چې کوم دی له نه دا عام طور باندې خو ویل کیږي چې خیبر پښتونخوا خواجه سرا او صدر چې کوم دی هغه فرزانه ده اخه بیره خو تاسو ته د لکه تاسو په تاسو ته خبر دا خبرم پته چې څنګه زموږ صدر نواز شریف وو حکومت چینج کیږي دا خو ته چا کورسې نه وی کله ته یو کله ته بلی دا خو ته چا کورسې نه وی نسنګ نواز شریف لاړو د سه هغه لاړو زموږ لیلا ته سي نواز شریف په سم دا کې چې زه لګوس دا داونه کې وزیر اعظم یم او فردانه وسم دا داوه کې چې زه صدر یم نو هغه خو به وی لکه خو ځان لړه خکې خو به وی لکه دا خو چا کورسې نه نه داخله ک فور اگزامپل چې زه خې ما مال به خلک ووټ را کې چې بل خې له به سو ووټ را کې لیلا موږ منتخب کړي دا موږ لپاره خلک او زموږ صدر ده فردانه خو به وی نو چې لیلا زر زمره خواجه سرا دینو فردانه و چې دا غي نډیر زما سره نو خو به وخت سره ان شاء الله ثابت کیږي به وخت سره موږ ګورو چې کله الیکشن کیږي یا زموږ سره خبره ترې او تاسو ته په ټولو کې ټولو دنیا ته په ټولو چې تاسو سره تا تا کې خلک دي او مطلب خبره دا چې اختلافات تاسو په منځ کې راغلي دي او ډول شوی نو دا ډول یو کوي ولې نو
نو بس الله دې کې دا یو ځای شي خو لکه زمون خو لکه کور کې تاسو کور کې انسان خپل څه خبرې ترې وي زمون خپل کې څه خبرې ترې زمون ته مشرانو لکه هغه خبرې بس نه سو بیا د دې مقصد دا دی چې کور کې مشرانو تاسو وخت یې کړو کور چې رم دوه کیږي بالکل دوه کیږي خو چې کله اجتماعي مسله وي هغه بیا دواړه یو ځای وي په یو پلیټ فارم وي ستاسو دا ډله یو ډله او بله ډله بالکل د یو مخالف وي تاسو د خپلو حقوقو لپاره یو کیږئ ولې نه یو ځای وي مونږ خو همدا غواړو لکه زمونږ ګور لکه تاسو یو خبره کوم مونږ فرزانی تر چې لکه اختلافات هم چې راغلي دي بدې خبرې راغلي دي چې هغه مونږ مشره کړې و دې وجه نه مونږ مشره کړې مونږ خواجه سره لپاره سو کې ټیک ایله له پکارو چې کم از کم درې څلور کال د دې خپل د سیټ سنبال کو دې کې دې د پکارو چې مونږ خواجه سره لپاره نوکری نه کړې ایله پکارو مونږ خواجه سره لپاره تعلیم لپاره منډه والے دې لپاره زموږ لپاره هر قسم قربانیاں ور کړې وي لکه د څه خونه نه چې دا ستر شو بدې لبدې دا سم ملو شو دا آرام ناست دی نو دې لکه ډېر ډېر خبرې زموږ راغلي دي دې سره لکه ته زموږ مشر شې ته پتا لپاره چې د څه خواجه سره دي چې هغه تعلیمونه کړې دې لپاره نوکرۍ لپاره درخواستونه ورک دا دوه خواجه سره نوکر کوي د څه خواجه سره چې کونه بے وس دي د څه خواجه سره ای بیماران پراته لري ته حکومت تعپیلونه وکړه چې دله نوکر دله دله سید کارډونه ورکړي خاندانی بدماش یو شڈل یو محبت کار دلی بنو دے ڈیر فلمونه دی ڈرامی خو ما ډیر زیات کړی دی اوس پکې ته یاد دی نمونه ته یاد دی پکې ڈرامی اوس لکه کارن خان گارډری اور دغه دستین دستین کا دنیا دا ته چرته زی ډیر ڈرامی دی نو کتون کو تاسو مون سره د فیسبوک د لارې شریک کیدئ شي په پروګرام کې او د سوبیا نه تاسو کولای شي دغه د ژوند والے سره دغه د فن والے سره او هغه د کوم مشکلات دي دغه والے سره په ډیر خبرو باندې مون ذکر وکړو او تاسو کوم څه پوښتنه کول غواړئ نو فیسبوک د لارې تاسو زموږ د ریډیو ټی ان ان پښتو پیج لایک کړئ باغې باندې کمنټس هم کولای شي چې کوم لایو ویډیو روانه ده او تاسو مون ته میسج هم کولای شي د وخت کې شمس الاسلام پیرزاده وخت تاسو یو میسج کړو چې دا دغه پریک دی ولې نه کنه دا فن او ټول خواجه سره چې کوم دی هغه دغه طرف ته لاړ شي دا ماډرن اډوکیشن طرف ته تاسو په شان ته هغه وایي چې دا فن چې کوم دی نو دا فن نه دی دا یو کارس ته مطلب دا یو دا دی وایي چې یو زلالت ته او وزه هغه تاسو اپریشیټ کوي او وي تاسو ډیر خره وانی او تاسو د روخانه مستقبل لپاره دوام غواړي الله دا غل جون بر کی چمغه پار دوم نغت سوچ کی خو لکه دا کار خو تاسو ته پتر چی خنه دی دا خو مونږ په خپل منو چی خنه دی خو لکه مونږ باخر کو سو لکه مونږ خو لکه تاسو ته مال دا خبرو کی سړی لپاره نوکری شته خزل لپاره نوکری شته هر ځای کې نوکری نه ملاوی کی زمو خواج سره له سوک نوکری نه ورکی نه کم یو لار اختیار کم یو کار بکای نوکری نه تاسو کم قسم غواړي د دفتر ولا کم کار وی احترام بس اللہ رد جنور کے منگو خم داغوڑ تری خلق پخ نسبت گورے منگو خور قدرت طرف نمدسیو لکه فار ایگزامپل یو سړی چې موږ ته سپک ګور یا موږ پر خنداګانې کې موږ پر ډرامې کې سبا کې دې شي دا په خاندان کې دسته پیدا شي نو بس کوي لکه ما خوم دانه غوښته چې زه دسته شم ما خوم دانه غوښته چې زه دسته شي میل شم یا دسته شم ما هم دا غوښته چې زه سې بوای وي یا سې ګل وي یا سې سړی وي یا سې ښځه وي خو بس دا خو ته قدرت طرف نه زما دې خلکو ته دا میسج دی چې زموږ خلکو ته سپک مه ګورئ کې دې شي لن تاسو موږ ته سپک ګور سبا ستاسو په خاندان کې زموږ په شان ته پیدا شي نو بیا به تاسو څه کوئ سو بیا دا راته وایي چې نن نه دوه کاله یا درې کاله مخکې د خلکو رویه تاسو سره څنګه وا او اوس څنګه دا دې سره دا
خبر ہے پاکستانی مسلو پاڑا باندې ډېر کده د خواجه د ګورو چې کوم لاس نیو کوي نو داسې طریقې کار وی او خواجه سره چې ګورو لته وړي داسې په ستې طریقې کار باندې ځي لکه څنګه چې لکه ماشوم ته کمور ضرورت دی کنه نو دې فیلډ کې موږ خپل ته ګورو ضرورت دی لکه ګورو زموږ د ساده مور پلاری امو ته لکه هر څه ټیک کوي موږ لار ټیک کوي موږ خپل ژوند کوي موږ خپل ګورو ډېر انتهایی ضروری دی او تاغه لاس نیمه نه بغیر زمون جون لکنا ادور او کوم بزمن ګورو مطلب کډیر بچوي چې سره وي تاسو به څنګه خو خو یغی کوم خو بیا نه ګوره چې تاسو هغه هغه یو طرف ته ځي نو هغه د سوي چې لکه اوسینګ چې بچی سره مور او پلار مینه کوي کنه نو اپ چې خپل مور لاس ته مارنګ مینه کوي او زمون خو مون خو خپل مور پلار پاتې شي مونږ د سخوا د سره ګور مونږ د پلار پښان مونږ هغه سره بیا ځان لګور ګورو ته سفیدوی د پرستراونه چې کوم دا مطلب دا غنی لاس نیو کړی وي مطلب ستاسو چې کوم نه کوم پیسې راوړی دا پر کوي کنه حساب دی نو زه تاسو ته یو خبر کوم چې څنګه د ماشوم چې کله پیدا شو نو مور خپل سره ډیره خواري کوي مور له مور له بسکټ ورکې مور له چای ورکې ماشوم دومره شجاع باندې تعلیم وکي یو ورځ ټایم راشي چې هغه بلار په کور ناس ما ماشوم ولا پیدا کوي ولا ور کوي د زمونږ ګوروګانه مې موسر ډېر خواريان او کې موسر ډېر سو کې زمو تکلیفونه چې ما باندې سخت راشي اول زما ګورو زما ته په سړک باندې ولاړی ما سره هر رنګ خبره ته ولاړی ما څه څوک نه اجه کې زما ګورو ولا نو څنګه چې خلک خپل مور په لاله حق ورکې د زمو خپل ګوروګان خپل حق ورکو سو بیا درته وای چې خپل کې من ناست ناسته چال چلان دشته دا کوي د مطلب سره سم ریواج یا څوک د چا استدار عاده سره سم راځي څنګه لکه تروز به ماما ځو کرے زی ماما لور تترو لور کرے زی د زمونږ مل خپل کې ورشته وی زمونږ دا الریډي رشته ده لکه د زړه رشته نشه مله زمونږ رشته ده ته قدرت تر مې رشته لکه زما چې کوم سهلیان وی زغی کرے زم آی مون کرے زی راځي زمونږ دې سره ریلیشن شپ ساوانی دې زمونږ یو بل لکه ار سمونږ دغه شوی زمونږ یو دنیا د خپل څنګه چې خلق ماما کرے زی نو څنګه خوشاله دې زمونږ خپل ګورو کرے زمونږ خوشاله یو څنګه تاسو کوم داشته چې یو بل نسوځي نو دا خو لیډی وی جنکه جنکه نه سوځي لکان لکان نه سوځي د سپو بی نه پته څنګه لګي یو بل ته وای څنګه جیلیسی څنګه ظاهر بس مونږ خو جیلیسی څه ظاهر او چې بس لکه دغه کپڑے واچو نو یو څه دغه کپڑے شو ماته سیکشن شاته وي څه چې جنکه څه شان بنګړي واچ بل جنیت جیل شامي معلم د سپ بنګړي د سپ جیلیس پنی نو صحیح انستګر د فیسبوک د لارې وای چې سلامونه ته وړاندې کوم وای چې ډېر مننه په تاسو ټاپک د خبرې کولو پښتنه وای کول غواړم ک سو بیا د فن پر خودل غواړي نو په کوم شرطونو پرې دي زه خو کدا فن پرې دم نو به دې شرطونو به پرې دم او لکه آل لیبل خو ماته نوکری ملاویږي ٹھیک څنګه چې سړی ته نوکری ملو شو عزت باندې ولا نوکری باندې نوکری لزیو خو غته خلک عزت ولا ورکی داسې به خلک مال مې عزت راکی زمزه د معاشري او استایمه اوس لکه زه دا فریډم پرې د مرست پرې نو یو ځای کې ناسې ما په ځخ خپل کسان دفتر خلک خان دي زبل ته وخت څنګه تیروم خلک نوکریم کې نو خلک عزت لکې ایسه چې خلک ګټي خلک عزت لګټي نو زم دا خد د کس دا ویل غواړم کزه نوکری کوم نو بده شرط به کوم چې مال به خلک عزت راکې مال به خلک په عزت په نسبت ګور چې دم د معاشري او استایمه سو بیا غدار اتوې چې دی وخت کې په خبر پښتونخوا کې خصوصي توګه خبر کې د فاټا سره تعلق لرونکي په دې علاقو سره تعلق لرونکي سپاجا سره شته آ شته
څومره پوری تقریبا وی بالا ک ډیر دی سره خوشته دی سو بیا کوم چې یو کور کې پاتې کی ډیر سو چې کور راوتلې دی په خور تلړ شي یا بل غټ خار تلړ شي د زی ورته څه مسله نه یو څوک زی څنګه ور کوي کوټه څنګه ور کوي نو زه خو ډیر غټه مسله وی ګوره لکه سو کم دانه غوړ چې زه خپل کول ګور تاسو اول لنده یو خبره تاسو زه کلیر کوم کنه چې لکه زمو خلق د مور پلار ته پکار دی خو زمو ته پکار دی ماما ګان تر بنو ته پکار چې زمو خلق خپل کول نه نو باسي ٹھیک شو لکه یو خواجه سرم دا خو خنه چې زه خپل کول نه روزم هغه قدرت د څه کړي دی نو دی مور پلار ته پکار چې دا ایکسپټ کی چې دی مور پلار ایکسپټ کی نو دا معاشره به ایکسپټ کوي چدا ماشر چدا مور پلار کو نه شړو نه ماشره وچ اړل د خپل مور پلار ته سپګ ګور مونږه سکو خپل روان ته سپګ ګور مونږه سکو چې دی مور پلار او دی خويندرو دا خپل ضرر اکسپټ کو نو دی ماشره کې بده ډېر ډېر غټ عزت دی او اړل چې دی کله کو نه شړو چې دی بچرته دی دی بچرته دی ته مونږ پشان خلکو له بغرز دی سو بیا تاسو خپل خاندان خپل مور پلار اکسپټ کړی قبول کړی بیا هم تاسو ته نور خواجه سره په شان مشکلات را مخې ته لکه خبرې خو ډېر مخې ته ځکه راځي کنه که زما مور پلار زه اکسپټ کړم خو زما خاندان کې داسې خلک چې هغې ما ته اوس هم سپک ګوري زما مور پلار سره جګړې هم کوي زما مور پلار ته خبرې هم کوي خو زما مور پلار داسې دي چې شکر دی ما ای به ته ښکاره دا خبره کړې چې دا د قدرت طرف نه دی که زه دې اوس د یو ځای نه اوشړم دی به څه کوي دی به کم ځای ته ځي خا سو بیا یو بل زمونږ مرګره ده ساجد خان وای چې سلامونه می قبول کی وعلیکم السلام او بل دې تدا وای چې دې چې کمی خبرې کی دا بالکل ټیک وای دي ته همدا مسلې دي خدای دې خپل همت جاری ساتي دې ته خدای خپل مقام ور کوي او نو د همت خو ځکه جاری ساتم چې او دومره مصروفیا ټایم کې دا دومره هر څه کې دی وخت کې لکه زه پیسې پیدا کول شم دی وخت کې زه ډرامې کې سټ خو چې ما ځان سره سوچ کو چې دا زندگی بس ته لکه دا معمولی شانتي لایف ته کې ما ته هر څه ملاو شي بیا بني ځکه بیا ما تر دی لپاره اگزام لپاره د غو کو فام می جمع کړ چې خپل تعلیم وکم سبا یو ځای کې ناس چې خلک ما ته په عزت باندې وګوري سو بیا دا راته ویلې شي کته سو به نه غنی تاسو والد څه څه کار کوي تاسو چې زما ضروریان دي ضروریان دي څه کار کوي کنه یوازې تاسو چې د کور د لپاره پیسې جته بس لکه زما ضروریان چې دی می غریبانه لا سوخ پی کوي کنه او والد سره می بیمار دی خپل کور پروت دی لکه اکسیډنټ کړو لس کال پیل نو بیمار دی خپل کور کې پروت دی مور کې هم بیمار ده او ورور مې بس غریب نه لس شل پی پیدا کی خپل بچو لپاره او ډیر خرچه بس خپل کور ز کوم ولې چې آل لیډز ما مور بیمار ده تور جوړي نو هغه له ډاکټر له بوتل لې نو یې باندې پیسې لګول وی پلاډ می بیمار دی هغه ډاکټر له بوتل لې ای باندې پیسې لګول دین لکه فار ایگزامپل دا کار پم ما نایره تر ما ته مور پتر زما مور پکټ باندې پتر خل خو ما د سی ګوري چې دا کار دا غلط کوي خو دا ما کور نه خلک چاته نه خبره پکور کی دا فهم کوم زما مور زبا چانا وارم کزا پر رام لاشت خوالی مزدوی باتا پیسی کور مایانو لیوم تخوال دا مالا پڑی رام زبا کزا دا فور اگزیمپل یو الگ فی او سم مثال که ما تا خپل مول پلار پریخی و زبار وطی وی لو فریان می کول و ما تا مول پلار دوا نوشت بیا با ماسا کول دام تا اللہ پاک شکر شکر زل شلو پی پیدا کم خپل مول پلار رو مول پی داکتر لبوزم پلار پی داکتر لبوزم ایل هر انگیز دوریت پورو کم ما لچ خپل مول پلار دوا کئی نو بزاری دیگر تا خبر زل خپل گورد ندیر زیادا خوش آلیم اللہ پاک نا شکر زل شکر یو غلی نیم پیدا کری یو داکوی نیم پیدا کری لوفر یو شرابی نیم پیدا کری بدی حالا زل خپل اللہ پاک ندیر زیاد شکر گزاری سو بیا دار تو وی چی سمرا حصہ دستاسو دی کور چلولو کی نو بس تاسو خو ما خبرو کو چې زما خو ډیره زیاتې سره چې زما لکه آل لیډ خود به کسان چې کم دي زما مول پلار مول می بیمار ده پلار می بیمار دي له حرم یاش ډاکټر له بوتل دی راوستل عام له سبا چې معمولی شانتي ته بش یو ټایفاید بیماری ونه باندې کم سره ټیسټ وي ډاکټر له کم سره 100 روپے فیس دی چې هغه مېسن کم سره 150 روپے مېډیسن نو او شپږ وو ته 100 روپے خو عام بیمار باندې لګی نو چې زما مور دونه غټه بیمار باندې پرتر به باندې مسونه پیسې لګي سیف الاسلام د فیسبوک د لارې وای چې سلامونه ته وای خچاره وای ما وعلیکم السلام زمنګ د جهالت له وجه خواجه سرا او ټولنه کې درون مقام نور کولې کېږي په فکر کوم چې انسان ته د انسان په نظرو کتل شي چې ټوله ټولنه پر خسته شي دا خبره خو بالکل ټیک ده ما خو تاسو پهلم دا خبره کوم چې معاشره ته پکار دي چې موږ له خوي عزت راکې موږ له خوي راکې موږ له څنګه خلک خځه راونه
دلار ټیکې چې لوري ته بدی لار باندې دې کې ستا فائدې را بدی لار ته دې تاسو نقصان دي زمونږ خټول چال چلن تخزو پشانت یو سړی ته پکا دې موږ ځان سره کېنی چې نه د تدس نه دس لار شې دې کې ستا کامیابی ته نه دس لار شې موږ ته داخلك دا لار نه خې تش موږ ته ګورو خان دي ډرامې کوي چې په لار کې ځوانې خزي بم ګوري خان دي به خان دی به ماشمن موږ پسې چغې وای زمونږ دا صبر چیرې کنه لکه خلک خو موږ ته ډېر پسپک نسبت ګورو چې تاسو اجراګان یو تاسو دای یو تاسو دای زه په چیلنج باندې یو خبره یو کس جاسونه خلک ما ګوري زه په چیلنج باندې ته دا خبره کوم چې تاسو په لار باندې ځئ تاسو باندې عام سړی اواز وکړي چې یه یه پوډري یا اجرا یا سو تاسو به دښمنۍ نه وکړي موږ ورس کې خلک موږ په باندې زور تیرو موږ بل لا پاک دې باندې بخښي امینه محبت کامیاب یم وشه د ترانزنډر دي کنه چې بس بلځه کې بلځه کې بلځه کې ما خپل خويندې مخمینه کې خپلونه ملاتړ خمینه کې خپل مول پلار مینه کې خو دین علاوه په خاندان کې دوسه خلک هم کې دي چې لکه یو کور کې چې لکه دوا یو خو یو بدوي زما په خاندان کې لکه ډېر خلک چې هغه معنی اکسپټ کوي زما مول سره جګړې کې زما پلار سره هم کوي زما خويندو سره هم کوي خو ای وی نه چې زمونږ روړ دی دی به چرته دی به سکه دی به چرته دی دا چا دی نو بس خو خپل مور پلان ورو نو خو نو ډیر زیات شکر گزارم چې مال ډیر زیات مینا را کړی دا او په مینه په وجه زه دې زیات را رسیدلې سو بیا خان یو ذاتی غونډه کې تاسو بده نه کوم کبد نه غړم درک تاسو خاندان کې چې کوم دغه وی خوشاله د دستوري وی باغی کې ته شرکت کې دا خبره خو تا ته ما اوس اوم که کنه چې زما سره خویندونه ټول ټیک دي خو فیملی سره خو زه تل راغلی ځکه نه کوم چې هغې دا خبره نه اکسپټ کوي چې هغې ما نه اکسپټ کړي نو زه یې څنګه اکسپټ کړم زه هر سړی عزت لري ځکه اوس مثال کې یو خادې له لاړ شم یې کور ته راشم زه خو د وریجو خوړلو لپاره خو نه ځم کنه لکه روټۍ خو خلک خپل کور کې مخوري روټۍ خو خلک خپل ځای کې مخوري چې خلک خادې لري نو خلک عزت لري چې یو مخکې لازم مال دې مخکې عزت راکړي چې مال عزت نه راکړي نو زه سره لاړ شم زه په خاډه زه کوم په غزه خوشاله باندې څه کوم زه نه زم ست درون چې کوم ودونه شي نو هغه کې شرکت کړم لاستو چې خما ارسو آی کې ما منډه تړلې خاص مې ولا کړو آی کې خخزه ګرځې دلم لکه ما سره خپل کور والا ټیک ټاک تي تاسو ما خبرو کا زما پختنه دا دار چې دوی هم برخه ده چې هغه کې تا شرکت کړو نو څنګه به شرکت کړو ما شرکت کړو خو ما سره د پښان تنظیم دي سنگار کړو نه لکه دا د معاشره د کنه چې لکه دا د معاشره کې چې د سې کې نو تعالی پتر او وی د خوشاله نه بیا غم هم جوړیږي نو ما ډیر سوچ باندې ګور ما خپل وخت پټ کړو ما خرڅ پټ کړو چې ما پرور باندې څه خوشحالي ته زما خوش زما پوجا زما ترور خوشحالي ورانه نشي ما تا لکان نو گیٹ اپ اختیار کړو وخت می پټ کړو ور سم پټ کړو خو ګرځیدم را کړم خره ته پته نشي مخې ما پور خان دیم خو ما غټم کې فیلینګز چاته نه دغه کول می پرې د بسله خان دی اوس می ساکه د سر زو خپلېم دین به زما مول پلار خلینه بچو ګړو جو زما ته خوشحالي پیورانی نو ما په هغه دوران کې ډېر ډېر خبره ته خلکو وړې تي خا سوبیا زمونږ د خلکو راوی څنګه د کله چې تاسو لاړ شئ یو میدانی پروګرام تاسو تاسو بوزي چې راځي نن زمونږ پروګرام دی اکثر څنګه کیږي تاسو سره دا خلک څنګه در سره ملاوي دي او رویه څنګه دي رویه خو لکه خلک ډیر خوشویری لري په نسبت باندې چې څومره کله پروګرام نه زونه مونږه چې چانه پروګرام مخلو نو هغه نه پہله ټیکټ اخلو ټیکټ نه بعد مونږه باندې کې راغی انټری کو نو انټری نه چې هغه انټری چې شي کنه نو هغه نه بعد مونږه پروګرام نه زوم نو چې څلور چې شنه ټیکټ چا سره پتا نه کې پروت نه تانه نه خور سره یریږي بیا څوک څنګه لراوي لمشي په سوابې کې یو هفته نیو مخ کې ځي واقعا مختشي او فاجعه سره یو پروګرام د تلی وادله واپسې کې هغه غوښي او بنیر ته بوتلی وو چې هغه غوښي بنیر ته نو هغه بس پروګرام نه بوتل بیا غوا کړو بیا یې سره موږ ډیر زیات منډې ترلې پولیس والا موږ سره ډیر سو کمنډې ترلې والی بیا نو هغه بیا برامت شروع وو خو هغه باندې رپورټونه مپورټونه کړې دي سو بیا هغه کار مرګري دي مرګري دي بس ما خو آل لیډی چې نکې ډیر مرګري چې په خپل جنې ما چې نکې مرګري مې ډیر ټوله مې خوین دي بس اثر کې پښه پیلې کې خنداګانې کوي تا جی دا ول دی فیسبوک د لارې وی چې ډیر معصوم خلک دی راځي سره معاشره کې دی ولا خو مقام ورکړې شي د انسان په نظر دی وته کتلې شي اخر دام انسانان دی ټوله نړۍ کې دا خلک شته خو د بدقسمتۍ نه هر کام کې دا شته خو
بدقسمتی داره چې بدبخت پښتون معاشره چې کم ده نو هغه دې ته بخ نظر نه ګوري. نو په کار ده چې معاشره د مولا حکومت اختلافات ولی چې یو طرف ته تاسو ډیره مخصوصه طبقه ډیره کم بل طرف ته تاسو په منځ کې دا اختلافات جری وي نو زما چې څومره خیال دی ستاسو هغه کم کاس دی ستاسو کوم حقوق دي هغه به تاسو ته میلاو نه شي که چېرې څوک داسې راپاسېږي چې هغه غواړي چې د دواړه موږ یو ځای کوو مخامخ کینو چې یو بل ته د ګیلې وکړي د دې د هغه ختم شي نو تاسو څه وایئ چې دا تاسو د خپل اختلافات تر کول غواړئ دا به حل بشي دا مسله تاسو به یو طریقه وي کم هغه طریقه کول پکار دي چې یو څوک راپاسي چې دا وکړي نو دا زمون خپل مشران دي کنه ای بخپلو کې کینی خبرې اترې به ټیک ان شاء الله سبا به ټیک شي وخت سره تاسو مشران سره کې نه پاسې تاسو به ورېدلی چې آیا هغه دې ته تیار دي کنه دي تیار لا فی الحال لیکن انسان چې لانچو شي کنه نو خلکو پکې رپورټونه شي نو د وکاله پکې خلک غیبي دا خو فی الحال لا شروع شروع مثلا نو ان شاء الله سبا صحیح. سو بیا درته وایا لکه داسې دا غونډه کوشن دی خو موکله ته ملاو شي د دویم په دویم ځل پیدا کېدو مطلب لکه ستا خواهش وي ته هلک پیدا کېږي جنۍ پیدا کېږي کنه خواجه سره پیدا کېږي ته همدا نو ما خو تاسو ته همدا خبره وکړه چې شکر دی زه خو خپل الله نه بدې باندې شکر ګزار یم کنه چې زه یو خواجه سره یم ټیک شو که مثال کې زه یو ملک پیدا کنه او مثال کې ما لانجې کونجې کول یا می خلک وشته را وشته یا می بل څه کول بیا می بل څه کول نو هغه وزه بل زکی بل زکی شکر چا بد نه غواړو ته خلکو خ غواړو که خلک اس ظلم زیاتې مو کې بیا موږ ته خلکو خ غواړو موږ خیر ته پرېدا زه خو خواجه سره باندې ډېر زیات خوشاله سو بیا یو امینه خان جنې دا هغه وای چې د دې فکر لري چې میډیا هغه کردار اوله بولو د دې حقوق حقوقو د پاره چې کم پکارو میډیا خو موږ سره ډېر انتهایی سو خو میډیا ته سلام کوم چې میډیا موږ سره کړي دې موږ په چانل کې کړي میډیا موږ سره په هر وخت کې په هر ټایم کې په هر ځای کې موږ سره ولاړ دي چې موږ باندې معمولی شان دي تکلیف نه ټول میډیا موږ سره ولاړ لن چې موږ دا کامیاب یو موږ لن چې څنګه ناس ته پاس تکو دا موږ سره ټول ته میډیا دا غتي زه خو میډیا ډېر شکر کوم سو بیا د وخت را کول مو یو جهان مننه کوم خو په اخر کې تاسو خپل کتونکو خپل اوریدونکو ته څه پیغام ورکول غواړي بس زه خو به فرسټ پهل دا پیغام ورکوم خپل خواجه سره ته چې خپل تعلیمونه دي چې کم خواجه سره تعلیم کړي او خپل تعلیم پریخي اي ته پکار چې خپل تعلیم کې دائما خبر خپل معاشره ته کوم چې تاسو موږ ته په کم نسبت باندې تاسو موږ ته ګوري په داس په کوالي نو هغه نسبت باندې موږ ته مګوري په کم خلک موږ ته سپک ګوري کې دي چې سبا یې په خاندان کې موږ په شانت خواجه سره پیدا شي نو یې بس کوي زما ته مور پلار خو دا خو خنه زما ته خو نو دا خو خنه چې زما رول دې شي نو زما دې ټول سونه دنیا د سمره خلک دې موږ خلک ویني او زما دا خبره اوري اته زما دا پیغام دې چې موږ خلکو ته بالکل سپک نسبت مکوي تاسو موږ ته سپک ګوري نو سبب کې دې چې تاسو په خاندان کې دې پیدا شي نو تاسو بیا څه کوئ ډیره ډیره مننه سو بیا تاسو د وخت تاسو د راتګ قدمونو اوریدونکو کتونکو د تاسو د سو بیا خبري واوري دي چې د ته په مدي معاشره کې کم قسمه مشکلات دي او د څه کم کمی ګلې مونږ نه لري زه امید لرم چې خبرې غور سره اوریدلې وي او په دې باندې به عمل وکړي یو ځل بیا د سو بیا د ټینن سټوډیو ته د راتګ ډیره ډیره مننه خوشاله او باده اوسئ.